ماشومانانو سره به د مینې محبت اظهار کې. حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک ته ویوی ای زویه، حالانکه انس ابن مالک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زوی نه دی، خادم دی. د ماشومانانو سره اگر که پردي دي، د هغوی سره به د مینې محبت معامله کې. نن سبا د انسانیت هم د انسانانو نه روان دی پاتې، له اسلام او شریعت او دین. کله نه کله داسې ویډیو راشي، یو ظالم به لګیږي، ماشوم به وایي، او څوک ابولز مې یو وکتو ماشوم یې سملولی دی، په خپو ولاړ تقریبا داسې دو کالو ماشوم دی. انسانیت د دې خلکو نه تلی، شریعت خو لری خبره ده، شریعت او اسلام خو نه پیژني، خو هغه انسانیت هغه احساس چې هغه په ځناور او په څاروي کې هغه هم په ده کې نشتی، هغه احساس دې ختم شوی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د ماشومانو سره د مینې محبت معامله کوله، ځکه انس بن مالک رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په ماشومانو باندې سلام اچو چې په لاره به روان، چرته به روانو نو په ماشومانو باندې به هم سلام اچو. دا دغه اوچت اخلاق، ماشومانو سره ټوغې ټکالې، ماشومانو سره گپ شپ، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. او بیا چې په کور کې د سره ماشومانانی او ستا خپل بچي یا خپلوانی، نو د هغوی سره خو بیا د رحم او کرم معامله کې وکې. ډېر خلک داسې دي چې خپلو بچو ته هغه چې ته پیدا دي د اوسه پورې ورته نه دي ویلي چې زویه یا ای لور، خو کله خره او کله خینزیره او کله زناوره بیا وی د بچو تربیت پته نشته ولې غلط وشو. او چې تو ته عمر له خر خر وای، خو بیا کارونه چا په شان به کوي؟ د خرو په شان کارونه به کوي؟ ته متنفره کو د ځان نه.